سنگا خولای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگا خولای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم دي سورة كريمة كي إثبات دا توحيد أو رد الشرك باندي منكرين تدا تخويف الدنيوي بخاطر باندي یو څو نمونې د عذاب الهی هغه ذکر شوی چې هغه واقعا د نوح علیه السلام و د موسی علیه السلام دا روانه ده او دارنګې واقعا د یونس علیه السلام بم راځي. په دې واقعا د موسی علیه السلام کې او په نورو واقعاتو کې د انبیاو دوه اساسي نقطې دي، یو تسلی نبی علیه الصلات والسلام ته او بل منکرینو ته، هغه څوک چې هغه د الله دین نه مني او یا انکار کوونکي دي هغې ته یو یره ورکوي چې سم شی دا کار مه کوئ. الله رب العالمین منکرینو ته عذاب ورکړی دی، تخویف ورکوي. د موسی علیه السلام دعوت روانو، فرعون د هغه د مقابلې خواس وکړو چې یره ساحران دې راشي. موسی علیه السلام د ساحرانو مقابله وکړه، صورت عراب کې تیر شوی او توهه کې را روان دی. د دغې دعوت په سلسله کې یو څه کسانو ایمان راوړو په موسی علیه السلام باندې د بنی اسرائیلو نه، د قوم نه، سره د خوف او ویرې د فرعون نه. نو د ایمان سره تکالیف موجود وي، نو د تکالیفو په اساس باندې موسی علیه السلام هغوی ته دا خبره وکړه چې یا قوم ان کنتم آمنتم بالله فعليه توکلوا ان کنتم مسلمین، زما قومه که چېرته تاسو واقعي په الله باندې ایمان راوړی او الله مو په حیثیت د رب سره پیژندلی چې دا زموږ رب دی، نو بیا په هغه باندې توکل وکړه. ان کنتم آمنتم بالله فعليه توکل، که تاسو په الله باندې ایمان راوړئ بس په هغه باندې توکل وکړئ، اعتماد وکړئ. دا فعليه توکل جواب د اول شرط شو. او دویم شرط ان کنتم مسلمین، دا شرط دی په اولنی کې، یعنی معنا دا چې که تاسو اسلام ظاهري منلی نو د اسلام تقاضا ایمان دی، ځکه چې دا ان کنتم مسلمین دا شرط ثانی دی په شرط اول کې. نو معنا دا ده چې ان کنتم آمنتم بالله فعليه توکلوا، که په الله مو ایمان وي نو د ایمان تقاضا دا ده چې په الله ځان وسپارو. اسلام څه ته وایي؟ استسلام ته وایي، انقیاد د الله تکالیفو ته، چې الله به تا باندې کوم تکالیف شرعي او یا غیر شرعي تکالیف ایښي دي، مشکلات. او ایمان دا معرفت د زړه دی، نو د دې کارونو سره بیا تاسو باندې لازمي ده چې صبر وکړئ. هغې دعا وغوښته او دا دلیل شو په دې باندې چې توکل مخکې دی، ځکه دا عبادت دی، د هغې نه وروسته بیا دعا ده، ځکه داعي لره پکار دی چې اول توکل وکړي په الله باندې او بیا وروسته دعا وغواړي، ځکه توکل دا په الله باندې شی ده، بندګي ده. دوی چې بندګي د الله کوي نو څنګه وکړي؟ د هغې دپاره د مسجد ضرورت دی، د هغې دپاره د ځایونو ضرورت دی، د هغې دپاره باید د اسباب موجود وي. نو موسی علیه السلام آیت بیان کوي، واوحینا الی موسی واخیه، وحی وکړل من موسی علیه السلام ته او دا غرور ته، ځکه غور سره دی هارون علیه السلام، ان تبوأ چې تاسو تیار کوي، ان تفسیری د دې وحی، وحی د سوا
او دا اصل کی امور مصلحه دی چې په وخت د تکالیف او مصیبتونو کې مسلمان مومن هغې ته توجه وکړي. مطلب دا چې کله فرعون تاسې تنگ کړلی او تنګولی او عبادت ته په عبادت خانو کې نه پرېښوستلی نو بیا مونږ ځان ته پاره خپل کور کې وکړه کنه بندګي د الله کوه. ورته ومې ویل انت بوا چې تیار کوي جوړ کړئ تاسو دواړه لقومکما ستاسو د قوم د پاره چې بني اسرائیل لی بی مصر په خار د مصر کې بیوتن کورونه کورونه ځان له جوړ کړئ او علاقه جدا کړئ. د دې کافرو نه ستاسو لین دین او تعلق باید جدا وي مستقل شی ددی نه. او دویم وجعلوا بیوتکم قبله جوړ کړئ په کورونو خپل کې زید مانځه خپلو کورونو کې زید مانځه جوړ کړئ. قبله نه مراد داسې ځای چې په هغې کې تاسې مونځ وکړئ. واقیم الصلاة په پابندۍ مونځ کوئ مونځ په پابندۍ سره دی کې زیری دی د دې دپاره چې الله به تا ته نصرت او کومک درکوي تا به الله نصرت کوي. وبشر المؤمنین زیری ورکا مؤمنانو ته په دې باندې چې کامیابي به ستاسو وي الله به ستاسې نصرت او کومک کوي. دې آیات کې دوه خبرې شوې. یو دا دی چې انت بوا لقومکما تاسو سوکی تاسو کورونه جوړ کړئ مانا دا ده چې آبادی د فرعونیانو نه جدا کړئ کیدای شي په هغې باندې عذاب راشي نو تاسو به د عذاب نه بچ شئ. بل په دې کې فایده دا ده چې کله کله د کافرانو سره سړی نږدې اوسیږي د هغوی خویونه پکې راځي نو خپل کورونه د هغې نه جدا کړئ. یا مراد د دې نه عبادت خانې دي. ان تبوا لقومکما تاسې دواړه جوړ کړئ خپل قوم د پاره په مصر کې بیوتن کورونه د عبادت وجعلوا بیوتکم قبله او دغه کورونه بیا د مانځه او د قبلې د پاره جوړ کړئ چې هغې کې مونځ کوئ. نو مراد د قبلې نه و بیسئ کعبه ځکه چې کعبه د ټولو پیغمبرانو قبله وه. یعنی دا معنا شو چې عبادت خانې کعبې طرف ته وګرځوئ. او یا قبله په معنا د مساجدو سره څه معنا په دې کورونو کې زینه د مانځه جوړ کړئ. وجعلوا بیوتکم قبله یعنی وجعلوا فی بیوتکم په خپلو کورونو کې د قبلې زینه جوړ کړئ چې تاسو هغې کې مونځ کوئ. علامه قاسمی معنا کوي وجعلوا بیوتکم قبله یا مصلی تاسو خپلو کورونو کې مصلی جوړ کړئ چې مونځ کوئ نو بس هلته پټې کوئ. د مصر کې د فرعون د سلطې نه تاسو یریږئ او دا زیر مؤمنانو ته ورکه چې ابیش دا حالات نه فتح برازی وبشر المؤمنین بالنصرة في الدنيا والجنة في العقبة په دنیا کې دا بس تاسو مدد کوي او آخرت کې جنت. وقال موسى ربنا انك اتيت فرعون وملاه زينة واموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على اموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الاليم. وسو بدي آيات كريمة كي دعاء دا شر دا خيري كول دي موسى عليه السلام فرعونيانو تا فرعونيانو تا خيري كي زكا نور خلاص كي سنشتا بيشارة كان. وقال موسى ويلا موسى عليه السلام دا الله ندعاء كولا جلال دا فرعون عزت او مال او دولت ختم كي ربنا اے رب زمان انك آتیتا یقینا تا ورکړی دی فرعون تا و ملأه او داغ غټانو او ملګرو تا زینتن خائص زینتن معنی ما یتزین به من اللباس والمراکب والحلی لباسونه او سورلی او گانی دی ورکړی دی دول او سنگار پی کئی و اموال او مالونه دی ورکړی دی مالونه دی ورکړی دی د څه پارا فی الحیات الدنیا پا جند دنیا کی ربنا اے رب زمان لیو ظلو دیدی دی پارا چی دی خلق گمراہ کی دی سمیلارنا ولیو ظلو کی لام لام دی عاقبت دی اللہ دیتا دی دول و سنگار و مالون و دولتون و ورکڑی دی دی پارا چی دی آخر کی گمراہ شی عن سبیلی کستا دلارنا. نو دا لیو ظلو با متعلق شی دی آتیتا اللہ تا دی پارا ورکڑی دی عاقبت دا دے چھ دے گمراہ کی او دے تلام لام دے عاقبت او لام دے سیرورت وائی مانا دا دے چھ تاو تا نعمتونا ورکڑی دے پارا چھ دے شکر باسی تا تابیداری وکی ستا دے پیغمبر تابیداری وکی و عاقبت دا شو چھ دے کفر وکو و اغلارے سما پری خستا نو خیرے کئی ربنا تمس علا اموالهم یا اللہ مالونے بے اثر کی
بیکار ہے کی بیا سر ہے کی کوٹے کی اتمس اموال ام سمانا ربنا اتمس على اموالهم مراد دین ادا دی کمالونی روپی دیو کا شرفی دیو کا فصلون دی ہر سوشی دی دا بیکار ہو گردوا جیس تے گاٹے کچھے بالکل آغا اثر ختم شک ربنا اتمس على اموالهم یا اللہ دمالونو اثر ولا ختم کا بدل کا واشدد على قلوبهم يا الله زرن سخك ومهر بيوا ولا يؤمنوا دي ايمان راوري حتى يروا العذاب الاليم چدي دردون كي عذاب ويني موسى عليه السلام بدعاء پدي وك چ الله مالون ولا گټي کا بي اثر کا بي فيدي کا سرا اس پين لري اغه ولا پتي گو باني بدل کا فصلون دي اغه ولا بي فيدي او اثر کا شند وگرزوا مي وي دي وني دي اغه ولا بي اثر او شند وگرزوا یعنی میوه ونیسی یونی فصلونه غلاو دانی ونیسی او سرا و سپین دای گتیش ځکه چې دا خلک د سخ عذاب نه بغیر ایمان نه راوړي فلا یؤمنو د ایمان نه راوړي حتی یرو العذاب العلیم چې سخ عذاب ویني علیم عذاب ویني دردوړي دا فلا یؤمنو جواب د دعا د دې وجنه ابن کثیر وایي وای دا د موسی علیه السلام د خوانه خیری وي په دې قوم باندې غضبا لله ولدینه د الله د دین د وجه نه او د الله د وجه نه دا غصه شو په فرعون او د هغه په غټانو باندې او هغه ته دا د دعوت نه معلومه شو چې دا خلک ایمان نه راوړي دا معاندین دي او دا ورته واضحه شوه چې په دوی کې خیر اوس نشته د دوی نه څه د خیر تمه نه کېږي او همداسې دعا نوح علیه السلام هم کړې وه خیرې یې کړې وې خپل قوم ته چې رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیار یا الله په دې ځمکه د کافر کور مه پرېږدې په سر د ځمکه ولې انک ان تذرهم یضلوا عبادک که دوی پاتې شي دوی ستا بندگان د سمې لارې نه خطا کوي ولا یلدو الا فاجرا کفارا او دوی نه زیږي مګر چې زیږي هغه به فاجر او کافر یعنی دوی دومره بدبخته دي چې د دوی هغه وړوکی او هغه ماشوم چې دی هغه نه هم تمه د ایمان نشته نو موسی علیه السلام ته الله خبر ورکړي چې ستاسې دعا قبوله ده قال قد اجیبت دعوتکما وویل ورته الله ای موسی علیه السلام ستاسې د دواړو دعا قبوله شوه دعا د دواړو دا وه موسی علیه السلام دعا ویله د هارون علیه السلام پې امین کوه دا د امین والا دا هم دعا کې شامل وي چې څوک په دعا کې چاپسې امین وکړي فاستقیما زما په دین باندې کلک ودرېږئ بیان کوئ یېرېږئ مه استقامت څه دی بیان د دین کوئ موسیٰ علیہ السلام دعا غوښتل او هارون علیہ السلام په هغې باندې امین وویو نو دعا د انبیاو قبلیږي هغه نه رد کیږي نو الله ورته ویل دعا قبلېدو پورې تاسو دعوت جاری ساتئ او د دعا په قبلېدو کې تلوار هم مه کوئ ځکه بعضې روایاتو کې راځي چې دا دعا تقریبا څلوېښت کاله بعد د فرعون د هلاکت سبب شو یعنی څلوېښتو کالو پورې الله ده ته څه ونه ویله موسیٰ علیہ السلام په مصر کې د فرعونیانو سره څلوېښت کاله تیر کړل او څلوېښت کاله دعوت یې ورکړی دی مفسرین وایي یعنی داسې نه وه چې دا دعا یې وکړه او ټک په ټک قبوله شوه نو د دې وجنه کله کله انتظار به کې الله ورته ویل دعا مو قبوله ده خو فاستقیما د فاستقیما دوه معنی دي یو دا چې د دعا د قبلېدو پورې دعوت جاري ساته او دویم استقامت دا دی چې د دعا په قبلېدو کې تلوار مه کوه چې ناامیده شي چې زما دعا قبوله نه شوه نه قبلېږي او دی وجه نه دعا کې دا درې شرط علما ښودلي دي چې په درېو شرطو قبلېږي یو دا دی چې په دعا کې به ناامیدي نه کې چې زما دعا الله نه قبلوي او دویم دا دی چې دعا به صله رحمي د قطع کېدو دپاره نه غواړي او درېیم دا دی چې د الله د رحمت نه به نه ناامیده کېږي انتظار به کې ناامیدي به نه کې نو الله ورته ویل چې فاستقیما یو خو دعوت جاري ساتئ دواړه او بل تلوار مکوی داغه په قبلې دوکې وبش ولا تتبعن سبيل الذين لا يعلمون بل بنځي تاسو په لار داغه چا پسې جاغي نه پويږي او به صبري کوي په دعا کې تلوار کوي په دعا کې دا جاهل له چاغه به صبري کوي او یا تلوار کوي چې ال زر زما د دعا قبول شي زه تاسو مخکې روانو سیږي دعا او مغختل او کار جاری ساتي قال الله ورته ویل قد اجیبت دعوتکما یقینا قبول شوا دعا ستاسې د دواړو فاستقیما دواړه کلک اوسیږي په دین باندې دعوت باندې صبر کوئ استقامت کوئ تلوار بنه کوئ ولا تتبعانی سبیل الذین لا یعلمون او تاسو به
نروانه گی پلا ردا کسانو باندی چاگی نپویگی اگی نپویگی او اگی تلوار کئی نا ادا کاروانا کئی ولا تتبع عني سبيل الذين لا يعلمون ما رواني گئی دی دعا غختلو کی داغا چاپلا را باندی چاہی نپویگی تلوار کئی یا اید اللہ پا وعدہ باندی اید اللہ پا لوز باندی ات اعتماد نکئی وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فاتباهم فرعون جنوده بغیا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين وس بدي آيات كي نجات دبن إسرائيل وغرق دل دفرعون أغيت إشارة كي دعاء الله ددي قبول أكلا دفرعون دهلاكت بسلا وسوشوا وجاوزنا ببني إسرائيل پوری استل مونگا بنی اسرائیل نرا البحر پاغ دریاب باندی چه کم دریاب پا غار باندی دی ناستو انتظاری کوو آغی بانی مو تیر کری چاگا بحر قلزوب و اتباعهم فرعون و جنوده نور پسی شب دوی پسی فرعون و دد لخکری بغیان و عدوان دوجه د زد او دشمنینا زد را واغستل چې څنګه بر اسرائیل د مونږ نه لاړل بغیان و عدوا بغیان او عدوا کې فرق علما او د شیخو د لیدې چې بغی په قول کې بدر دی ویلې او عدوا عدوان ته وي دشمنی ته وي دای په عمل کې و یا بغیان دا فساد په عقیده کې او عدوا فساد په عمل کې دی ته ویلې کې یا بغیان په حقوق الله کې او عدوان په حقوق العباد دو پا دیخ خلقو کی دا خبر ټول موجود دی دا بر اسرائیلو پسی بدی ردی ویلی و دا غیر سر دشمنی وا عقیدہ کی او عمل کی سر مخالفتو او دا رنگی دا اللہ پا حقوق کی متجاویزو دی دا فرعونیان او پا حقوق العباد کی هم متجاویز یعنی سینے دا دی مرزونو نڈکا وچ روانش فا اتبعهم فرعون و جنودو بغیم و عدوا ورپسی شو فرعونیان او داغی لخ کری و دس حالت کی چه پا زلونو کی او پا عمل کی او پا قول کی بغاوت او دشمنی و زلون دا حق دا و دا حسد نرکو چه دا سنگا دا مونگ نخلاشو حتی ازا ادرکه الغرقو روانو روانو تردی چه ورسید اغسیتا چه الترال عندی کدلرا الغرقو دو بیدلو نقال ویویل آمنتو وی ویرا د دې په امید باندې چې زه بخلاشم د غرق نه پوه شو چې اوس غرقېږي نو راشه ایمان راوړه غرق ونیو نو چغه کړی چې آمنتو ما ایمان راوړې انه لا اله الا الذي ایمان مې په دې دی چې نشته لایق د بندګۍ او عبادت مگر هغه ذات دی آمنت به بنو اسرائیل چې ایمان راوړې په د باندې بنی اسرائیل و انا من المسلمین او زده مسلمانان نیما بس دا چغه کړل چې بس ما ایمان راوړو خبر دا د ایمان په دغه حالت کې راوړو چې ادرکه الغرق د هر طرف نه دل را لاندې کړي و ډوبېدلو د دې په خاطر چې غرق و ډوبېدو نه بچم نو د په دریو طریقو سره چغه کړي او د دې حالت په نه په خلاصېدلو سره چغه کړي چې آمنت اول خو اجمالی ویل چې آمنتو ما ایمان را وړی دی دوی می چغه کړي چې نه لا اله الا الذي په هغه ذات باندې می ایمان دی چې هغه لایق د عبادت د هغه نه بغیر نشته دی او درېمی ویل و انا من المسلمین دلته ایمان او اسلام به یو شی دی او د آیات دلیل دی په دې چې په حالت د ذوالقدن کې بیا نو ایمان نه قبلیږي او نه فایده کوي دا بیا نه قبلیږي او داسې قرآن کریم کې سورت انعام کې او سورت دیر شوي د مؤمن کې براش بس دا چغې وکړه مفسرین لیکي چې موسی علیه السلام چې کله ده باندې بددعایي وکړه او د دې نه مخکې ده ته ویلو چې ما سره دا بنی اسرائیل خوشې کړه د الله بندګۍ ته چې دا بندګي د الله وکړي او اجازه ما له راکړه چې زه دا خپل آبایي وطن فلسطین ته بوزما وایي فرعون دا خبره نه منله نو موسی علیه السلام دی باندې بددعایي وکړه او د هغې نه مخکې معجزې وغوښتلې الله موسی علیه السلام ته د دوی د قناعت په خاطر باندې نهه معجزې ورکړې
لکه سورة عراب کی تیر شوی نو پس دا دیر اصرار نو پس دا دیر مشکلاتو ندی موسیٰ علیہ السلام او دا غا قوم تا اجازه وکړه چې زی مصر نلاړ پا دی که موسیٰ علیہ السلام دا دی خلکو ند نجات پا خاطر بانی قوم ویست بن اسرائیل د خپل مالونو او اسبابونو سره روان شو نو پدې کې فرعون چې سوچو کې چې خزمون دا خدمت به څوک کوي زمون دا مزدوری به څوک کوي نو فرعون باندې دا خبر اړې درنه ولګېدله بس امر یې وکړ چې راځي دا خلک تختیدلی دی او راټینګو وي پدې کې دروغ هم ویل چې دې تختیدلی ځکه د خپل اجازه وته ورکړې و نو فرعون سره د خپل ټولو لخر او مشران راووت چې کله دریاب تر انځدي شو بن اسرائیل ولیدل چې مخې ته دریاب دی او شاته دشمن دی ویریدل موسی علیه السلام ته چغې کړې چې هلته خو یې نه وژلو دلته پې لکه چې وژنې یو طرف ته ډانګ دی او بل طرف ته پړانګ دی نو موسی علیه السلام دی ته وویل چې مه یېرېږئ کله ان معی ربی سیهدین هېڅکله هم داسې نشي کېدلی چې فرعون دې موږ را لاندې کړي ما سره خپل رب شته هغه به ما ته لاره وښي نو الله ورته وویل چې موسی دریاب ووهه په خپل امسه باندې او هغې کې به دولس لارې وشي بن اسرائیل په دغه دولسو لارو باندې ورننوتل وچه لاره وه دریاب منځو رود نیل په دې باندې ورغله نو دغه د نیل دریاب د مصر په منځ کې تللی دی کله چې دی د نیل دریاب ته ورښکته شلو ویلی دی چې هغه وچ دی او دا یو سوال دی چې په کومه ځمکه ده چې په ټول عمر کې یو ځلې نمر لیدلی دی او بیا نه دی لیدلی هغه همدغه ځمکه ده چې د نیل سمندر ته اخوا دېخوا شو او بن اسرائیل پکې تیر شو او غزمه که الله په باد او نور باندې وچه کړه چې دید پکې ونه نه خري خټې نشي نو په دې پسې دغه راورسېدل فرعونیان چې کله هغوی د سمندر منځ ته شو موسی علیه السلام یې وخته الله دریاب ته امر وکړه چې ورځئ نو ټول یې غرق نو د غرق کېدو په دغه حالت کې د چغه کړله چې آمنتو انه لا اله الا الذي آمنت بنو اسرائیل وانا من المسلمین د ایمان درې جملې استعمال کړي چې دوه د الله په رابطه باندې وي د توحید او یوه د رسالت ځکه چې ایمان په الله باندې لري او په رسول نه باندې بیم نه کیږي نو دې ځکه ویل چې الا الذي امنت به بنو اسرائیل هغه ذات چې بنو اسرائیل په ایمان راوړی او زه مسلمان یم خبره منم و جبريل السلام ورته راغی ویل الان وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين وس چیغې وی روایت د ترمذی کی راځي حدیث حسن دی فرعون ته په دغه حالت کې جبريل دته دا ورسید په خلو کې وته خټه وښتو نو دا حدیث اثر کې بدی کې دا د چې د کلمه ویله خو جبرئیل پرې نه خوسته ورته کنه چې فرعون ته په دغه حالت کې چې جبرئیل د هغه په خلو کې خټه چوله معلومه شو چې جبرئیل دغه کلمات ویلی دي او په دې حدیث باندې امام رازی به اعتراض کړی دی المهم جبرئیل علیه السلام یا بل ملک د الله د خوانه وته ویل شو چې وس ایمان راوړي الان سمنه ای اتؤمنو و تسلمو لتنجو من الغرق وس چې د غرقېدلو ونیولي د ایمان او د اسلام چیغې وی چې خلاص شي وقد عصیت قبلو مخکې لوی کافر وي نافرمانه وي وکنت من المفسدین او د لویو فساد کارانو نه وي نو دا څنګه کیدی شي چې په داسې حالت کې د تا ته نجات درکړی شي دغه ایمان چرته قبلېدلی شي چې ته حالت د مرګ ته ورسېږي او بیا چغې وایې چې زه مسلمان یم او زما د توبې او زما د توبې دا سنن ماضیه دی الله او الله دا بیان کړی دی چې د مرګ وخت کې توبه نه قبلېږي توبه به په داسې وخت کې وباسې چې ته جوړ روغ یې او الله ته توبه وباسې چې کله ته د مرګ په سلګو شروع شو بیا سم نشته نو راشه نن ځان خلاص کړه او توبه وباسه او داسې نه چې د فرعون غوندې چغې بیا موږ وهو او هېڅ فایده موږ ته رانه کړي فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون روايات كرازي چې بني اسرائيل و يقين نکي د فرعون دي غرق شوی زګه دا خو ډیر زیات یې رولی وکنه ایو سره چې د زنګل کې یګي رول به بیا ځای کې ویل ویل بچی یګه بدلې وده بني اسرائيل فرعون نه د سیری دلی چې هغه دا زړه نه منل او دا تصور نه کو چې فرعون هلاک شي یا د دې څوک پیدا شي چې دا دی غرق نو د دې مزړه کې دا و چې را دا چې ته پټ وته دې کشته کې وته دې یا به بچوي الله وای بني اسرائيل ته خود او به دا د دې حالت کې غرق دې چې وانتم تنظرون نه معلومیږي چې بني اسرائيل به ته د سمندر په غاړه ټول ودرې د لو د د غرقېدو د د لخر د غرقېدو سیالي کو زکه دا غټ دریاب د بحر د سین خوندې چې بس تیر شو نه
دا 2 کیلومتر اوږد دی، نو دغه سمندر کې د دې راتګ د بن اسرائیل نظارت ولا کړی دی، هغه ته ولاړ دی کتلی دی چې څنګه الله دی لر دی لر دی. بیا هم دی شک کوو چې دا به کېدی شي چې ته وتی بی نه بی. نو الله وی فلیوم ننجیک ببدنک، نن موږ ستا بدن خلاصوو د دې دپاره چې دا ستا خلق د بن اسرائیل په دې پوه شي. خو جسد یې ویلی دی بدن، بدن هغه دی چې جثه بلا روح. نو وایي د دریاب په غاړه باندې بن اسرائیلو ویل دی چې بملی خېټه پروت و مردار شوی. الله وایي د دې دپاره لتکون لمن خلفک آیه، چې ته د راروانو نسلونو دپاره د عبرت نښه شي چې څوک د الله مخالفت کوي، د الله دین نه مني، نو هغه سره الله داسې کوي. نو عبرت به شي د کافرانو دپاره چې پند وخت آیه ویلې کېږي څه ته نښه د عبرت، چې څوک غواړي د عبرت د طغیان او تمرد نه او نافرمانۍ نه د الله په عوامرو کې ځان بچ کي، نو د ده ته د فرعون ته دې وګوري چې دا نافرمانه و الله څنګه تباه کړ. وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون، يقينا ډېر انسانان زموږ د آیاتونو نه بې خبره دي، سوچ او فکر پاغې کې نه کوي، سوچ او فکر نه کوي. نو الله فرعونیان تباه کړ، خلاص کړ، بن اسرائیل راواوختل میدان تهته، او الله دا غي والذكر كي. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم، حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ولقد بوأنا بني إسرائيل، يقنا زيوركم من بني إسرائيل تا مبوأ صدق زیب مزیدار او برابر ډیر خسته زیو. ورزقناهم من الطيبات، او روزی می ورکړه دوی ته د پاکو او خوندورو مزیدارو رزقونو نه. فمختلفو، نو اختلافونو کو دوی د الله په توحید کې په دین کې، حتی جاءهم العلم، تر دې چې دوی ته علم راغی. علم سو وحی راله، نو بس دوی سرکشي شروع کړه. ان ربك يقضي بينهم يوم القيامه، يقين رستا به فیصله کوي د دې په منځ کې ورځ د قیامت باندې. فيما كانوا فيه يختلفون، هغه څه کې چې دوی په هغه کې اختلاف کوي د دین د امورونو. روایت کې راغلي دي چې د بن اسرائیل یقین چې کله په دې خبره باندې وشو چې فرعون خلاصو او مړ شو هغه نه خلاصولو، نو بن اسرائیل ته الله په میدان ته کې ځای ورک او انعامات به شروع کړ. ډیر بهترین انعاماتو چې داغې نه تعبیر په دې شوی دی چې ورزقناهم من الطیبات من او سلوا. ولقد بوانا بني اسرائیل مبوا صدق، یو د مبوا صدق نه مراد دادی صدق ویل کېږي هغه ځای ته چې پای کې د انسان ضرورتونه پوروي. اضافت د مکان کله صدق ته دا د عربو په عاداتو کې وي شته، چې یو شي کې ډیره مدحه کوي نو هغه صدق ته څه کوي اضافت کوي. لکه رجل صدق، قدم صدق، مدخل صدق، ومخرج صدق. کله پای کې ټول هغه فواید موجود، نو کله اضافت هغه صدق ته کیږي د فیدو د وجنه او د برکتونو د وجنه. الله وی بهترین زمي ورک. د دینه مراد بازی وای چې دغه میدان ته کې رزقونه دی، او بازی وای چې زمکه د شام یا د مصر دی ته په میراث کې پاتې شو. الله وی بهترین خوراکونه او رزقونه می ورک، ځکه چې صبر وکړه. ورقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم، اختلاف معنا دی په دین کې اختلافات او تفرقات کله جوړ کړو کله چې دیته علم راغی. نه د علم نه وروسته اختلاف ډیر بد دی او مغه مضموم دی. د علم نه مخکې خو سړي ته پته نه وي خبره به کوي، چې علم راغی نو بیا ولې اختلاف کوي، بیا ولې خبره نه مني، د څه نه یېرېږي. او دا د دوی عادت و، د دوی به همیشه اختلافات کول. او نن هم د دوی په قدم باندې چې بعضی خلکو قدم ایښی دی، علما ځان ته وایي هغه اختلافات، لکه د علم سره اختلاف ته څه ضرورت دی. بیا به ګیله دام وایي چې اختلاف امتی رحمت، اختلافات دا رحمت نشي جوړېدلی، بلکې را اتفاق زموږ دپاره پکار. نو الله وایي ما ورته هر څه ورکړل د دې په خاطر باندې چې دوی باندې زه احسانات وکړم، خو دوی بیا اختلافات شروع کړل. یو یاد دی چې فما اختلفوا حتی جاءهم العلم، اختلاف اونکو په آخري پیغمبر کې تر څو چې دوی ته علم راغی، قرآن راغی، نو دوی اختلافات شروع. او یا مراد علم نه هغه تورات دی،
دې پکې اختلافات شروع کړ او تاویلات پکې شروع نو بس الله فیصله کوي فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك بس کتی په شک کې پیغمبره دا وحینا چې تا ته مون نازله کړی دا بس ال الذين يقرؤون الكتاب مختنو کا دا چانا چې کتاب لوري من قبل کده تا نه مخکیم ته پوسو کا دا کسانو چې لستې کتاب د تا نه مخکی حق پرس علما دي د ال کتابونه لقد جاءك الحق يقينا راغلي تا ته حق من ربك ده طرف درفستانه حق مراد سده الهي وحي قران وحي اسماني راغلي دا ولا تكونن من الممترين مكيغت د شك اون گنا مخيات کی اختلاف ذکر شو دالی کتابو د اختلاف سبب د دې لپاره اغه څو د شک نو په دې آیت کې د شک د زایل کولو لپاره طریقه بیانې هغه تفوس د علماء حق نه کنه شک دی پیدا شو تفوس وکړه په دې آیت کې علماء څو درې توجیهات ذکر کړي دي اول توجیه دار چې دا خطاب د نبی صلی الله علیه وسلم تام او شک په معنا مشهور سره دی لیکن هر د این دا دلالت نه کوي په وجود د شی باندې او د دې وجنه د آیات د نزول نه وروسته رسول الله اسلام به وفرمایل چې زه نه شک کوم او نه تپوس کوم بس ضرورت مې نشته او دا قانون دی چې این حرفیه دا په وجود د شی باندې دلالت نه کوي نو دا خبره دی وای تا ته په شک کې ونه غورځي چې په دې کې به نبی علیه السلام څه شک کړی دی وای لا یفهم من هذه الآیه ثبوت شک له صلوات الله ولې ځکه چې این چې دی دا شرطیه دا تقاضا د وقوع نه کوي او صرف په دې کې څه دی هغه تکثیر د دلایلو دی او قوت دی د دې لپاره چې لتزداد قوت الیقینی یقین د سړي زیات شي اطمینان قلبي زیات شي سکون د سینې هغه ته وایي څه شک دی پاتې دی نه نه هېڅ شک هم نشته دویمه توجیه دا ده چې شک په معنا د تنګوالي د زړه دی مطلب دا دی چې ستا زړه تنګیږي په مخالفت د دې علي کتاب او د دین مشرکانو نو صبر کوه او تپوس وکړه د علما حق نه چې مخکې تیر شوي دي چې هغې تاله خبر درکړي د صبر کولو د تیر شو انبیاو چې هغې څومره صبر کړی دی او درېیمه توجیه دا خو د علما چې په آیات کې خطاب د مشرکانو ته چې هغې به د اهلي کتابو کتابیانو په خبرو باندې اعتماد کوو نو معنا دا ده چې ووایه پیغمبره دې مشرکانو ته چې که تاسې په شک کې استئ د دې مسئلې نه نو تاسو د نیکو علماو صحیح اهلي کتابو نه پوښتنه وکوئ او فلا تکونن من المشرکین په دې کې خطاب نبی علیه السلام ته او مراد ته امت هم کېدی شي او کله کله همداسې خطابات راځي نو شک دلته نشته په دې کې شک هېڅ پکې گنجایش نه لري په دې وجه نبی علیه الصلاة والسلام وویل چې لا اشکو ولا استل حدیث عبدالرزاق مصنف ابن ابي شيبه فقل مصنف کی ذکر کرے ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين مکیغه داغه چانه چغی نسبت درو کید الله پایاتن باندې نشیبت من الخاسرین تاوانیانو نام ولا تكونن او مکیغه دا تفرید په شک کول باندې ان شک کول سبب د تکذیب او تکذیب به سبب د خسران ګرځي خدا کار مکاو او دا خطاب نبی السلام ته مراد تی شک کون کی خلق مراد تی آغا کسان دی تی تکذیب کی ولا تکونن من الذین کذبوا بآیات اللہ مکی گاتا آغا چاہ دنا چی آغید اللہ پا آیاتن نسبت دروغ کئی اللہ آیاتن تام دا آغی کسان دو جملی نمجھوڑے گا چی دا اللہ آیاتن دروغ جن گنی فتکون من الخاسرین نتبشید تاوانیانو نام ان الذین حقت علیہم کلمت ربک لا یومنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم إن الذين يقننا كسان حقا شفر شويدا عليهم فأغي باندي كلمة ربك فيسالة ربستا يغي إيمان نراولي يادا عذاب فيسالة فر شويدا شديل بعذاب وركول كي لا يؤمنون دي إيمان نراولي ولو جاءتهم كل آية اگر كراشدي تدالله دخوانا هر قسم معجزة ويا نخاس تابت حقانيت حتى يروا العذاب الأليم ترسود دردون کی عذاب نینی و دی آیت کم زورن دا منکرینو تھا تقول دا اللہ دا عذاب دا فیصلی انتظار مکوی اللہ چکل فیصلو کی بیخو آغا وقت ایمان ندے ان الذین حقت علیہم کلمت ربک لا یومنون فچاچ دا اللہ فیصلہ پا تقدیر کی و پا عزل کی شوی دا با جہنمی آغا ایمان نراؤڑی تا پا قد بیان ورتوکا اگر کدا ته هر قسمه معجزه په خپل حقانیت او تراوی دی ایمان نراوی
فلولا كانت قريتنا آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. فدي آيات كي ذكر ده توبه ده قوم يونس عليه السلام ده ده توبه ويستلن الله عذاب ده دين الله البچ. مفسرين لكي چي قوم ده يونس عليه السلام ده ده نينوا په علاقه كي ده العراق ده موصل یو ډیره غټه آباد علاقه وا او ډیر لوی خار چې دریش ورځې به پاغې کې مزل کېده د آشوریینو په وخت کې دا آباد شوی و چې آشور ابن نمرود د نمرود د بچو نه یو بچا هغه وخت کې دا قخار آباد کړی و. او تاریخ پوهان لیکي چې دا نینوا من اقدم مدن العالم و شهرها پخوانو خارونو یو مشهور خارو او ویلی کی چې د دې د دیوالونو ارتفاع سل قدمه وا او د دې ګرچاپیر دیوال شپېته میلو او دا ګرچاپیر د دینه یو نیم زر قلاونه آبادو چې د دې قلا حفاظت کوي د دې خار او تقریبا د دې اوسیدون کی شپږ لک تک رسیدل ځکه قران کې وایي مئات الف نو یزیدون سه یو لک او دا غینه بس زیات او دې شپږ لک خلکو ته دا یونس علیہ السلام لیگل شویو. دا یونس علیہ السلام نم پا عبرانی کی یونانو یونس عبرانی کیو تا یونان ویرکی اللہ رب العالمین کل دیتا یونس علیہ السلام ولیگا دی خلقو سکار کوئی دا خلق دیز جبابرا و ظالمان و مشرکان خلق جنگونا و قتلونا بیا کول. یونس علیہ السلام وی کل چی ددی دا ایمان نا تشو اغا مایوس شو او الله ورته ویل چې اوس په دې خلکو باندې تلویخ ورځې بعد عذاب راځي. نو یونس علیه السلام بغیر د الله د امر نه وایي ووته د دې ښار نه کم سارا ته لاړو وایي چې کله ووته وایي امیر د کلي ته دا خبره ورسېده چې یونس علیه السلام لاړ وایي دی ویرېدل چې عذاب به په مونږ راشي علامې د عذاب یې په اسمانونو کې ولیدلې. نو د امیر په زړه کې الله وایي د ایمان توفیق واچو هغه د خپل تخت نه راکوشو او خپل هغه زیورات او گانی او د خمې وغورځولو او د ځان نه ترمن تا وکړه په خاورو باندې کېناست او ایمان راوړو ټول د نینوا خلکو ایمان راوړو. بیا امر وکړه چې د نینوا خلکو روجي ونیسئ څوک به خوراک څښاک نه کوي بهایم او چارپایان دې ته به اوبه او سر نه ورکوي او خلک دې همدغه شان دي راوځي او ماشومان دې هم ټول راوباسي او الله ته چغې وکړي او الله ته فریاد وکړي چې الله عذاب ستونکي. نو دوی د الله نه سوال وکړو او الله رب العالمین اغا علامی دا عذاب چی رخ کاره کری وی اغا نو دی اصل کی وی اسمان کی تور او ریز دیدری و اسمان کی تور او ریز دیدری و عذاب پیلانو را غلی خود عذاب علایم شروع شی. نو رب العالمین دا دی علاقه دا رابطه بانی دا یو خبر کهی چی گورا مخ کی تیر شو دا فرعون پر رابطه کی چی فرعون کی به ایمان انابت نو او امیش متکبر و مفسد و مریضو و چی کلی دا مرگ پسترگو ویل دو دریاب تیراتاو شو بیای چگید. سوال دار آقا چی یونس علیه السلام قوم خوب دا عذاب وقتی اللہ بچ کرده نو آقا دا جواب کیگی چی دا دا یونس علیه السلام دا پارا یو خو خصوصیتو. بل دویم خبر آقا دا خصوصیت نوزی نو آل تا علامی راغلی و عذاب نو راغلی او آقا تا شرط داده چی عذاب علامی راشی اللہ آقا قوم بچ کری خو چی کل عذاب راشی بیای نبچ کری علامی دا عذاب سره سره که ایمان او نو دا یواز دا یونس علیه السلام دا قوم سره شوی دا. نو دی دا عذاب دا راتلو نمخ که صحیح قول پا دی که داده چه عذاب پا دوی لانو را غلی دا عذاب نمخ که دی توبه ویستلا دکه چه پا وقت راتلو دا عذاب که خدا دا اللہ قانون دی ایمان و توبه نقبلی. فلولا کانت قریتون آمنت فنفعها ایمانوها فسولینو یو کلی والا چه ایمان را وڑی وی فنفعها ایمانوها پس نفع فیده ورکڑی وی اغیط ایمان داغی إلا قوم يونس مگر د يونس عليه السلام قوم مگر د يونس عليه السلام قوم لما منو کل چی ایمان راوړو کشفنا عنه مذاب الخزي نلری کو مونږ د دوی ناغا عذاب د شرمندگی فی الحیات الدنیا هغه شرمونه په جون د دنیا کې درودل ومتعناهم الى حين او فی دی او مزیم ورغدوی تا ترغا وخت مقرر پوری. فلولا کانت قریتن ولولا كانت قرية آمنت ولنو داغا
کلو والا چې کوم کلی هلاک شوی ایمان راوړی وی مخکې د عذاب د لیدو نه د عذاب د حاضرېدو وخت کې بیا ایمان خو نه قبلېده که نه فنفع ایمانها بیا هغوی ته نفع ورکړی وی د هغوی ایمان الا قوم یونس مگر د یونس علیه السلام قوم هغه داسې وو چې هغوی ته د عذاب علامې راغلی وی عمل پته عذاب پې نه وو راغلی نو کله چې هغوی د ایمان اقرار وکړ ایمان راوړو کشفنا عنهم عذاب الخزي لرې که مونږ د دوی نه هغه عذاب د شرمونو په آیات کې اشاره دې خبرې ته چې هېڅکله داسې نه دی تېر شوی په کلو کې چې هغوی دې ایمان په خپل نبی او رسول باندې راوړی او بیا دې الله تعالی هغوی له هلاکت ورکړی مگر قوم د یونس قوم د یونس داسې وو چې هغوی ایمان راوړو الله ته عذاب درک الا قوم یونس لما آمنو هر کله چې دې ایمان راوړو کشفنا عنهم مونږ د دوی نه عذاب الخزي هغه عذاب د شرمونو شرمون کې عذاب نو دلته به بیا معنا داسې شي فلولا دا فلولا به په معنا د نفي شي فلولا کانت پس نه یو کلی فلولا کانت قریتون پس نه یو کلی والا آمنه چې هغې ایمان راوړی قریتون نه معنا د اوسېدونکي د کلي فنفع ایمانها او نه پر سولی وی دیت دا غی ایمان چې عذاب ته لري کړي وي ځکه ایمان سره غ عذاب ختمی کنه نافی ایمان هغه دی چې هغه د غرغرې د وخت نه مخکې وي الا قوم یونس دا استثناء منقطع مگر قوم د یونس علیه السلام لما منو کله چې دی ایمان راوړو دوی ته هغه ایمان نافی شو نفی ور ورسوله ځکه چې دوی ته عذاب نه راغلی هغه علامې د عذاب و کشفنا عنهم لری که مونږ د دوی نه عذاب او یا الا استثناء متصله ده الا قوم یونس مگر قوم د یونس چې وو دوی عذاب ولیدو چې دا نږدې وو چې نازل شوی په دوی باندې لیکن توبې سره هغه عذاب د دوی نه لرې شو او دا د قوم بیا خصوصیت دی ځکه چې الله په خپل ارادې سره کار کوي بل دا چې الله د دوی د اخلاص د توبې نه خبر وو نو د دوی توبې قبوله کړه نو بیا کشفنا په خپل معنی سره دین عذاب نږدې وو چې نازل شوی وو لیکن الله د دوی نه بیرته واړاوو الله تې رد کړ لکه څنګه چې روایت د ابن عباس کې راځي چې دعا یرد القضا دعا باندې قضا او فیصله رد کیږي او بیا دا آیات ولوست اقرؤوا ان شئتم الا قوم یونس نو په دې کې بیا دا معلومیږي چې استثناء متصله ده چې عذاب د الله چې کله فیصله وشي نو هغه به عذاب ورکوي خو الا قوم یونس لما آمنو مگر یو قوم د یونس علیه السلام چې کله ایمان راوړو کشف نامنګ لرې کړ دین هغه عذاب چې دوی باندې راغلی وو ولو شاء ربکم لآمن من فی الارض کلهم جمیعا افأنت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین په دې کې تسلی د نبی علیه الصلوۃ والسلام ایمان د دې مخلوق خود الله په مشیت کې دی ستا اختیار او زور کې خو نه دی چې تا خوښوي او یا په زوره چاته ایمان ورکړي ولو شاء ربکم په چی طرف ستا غوښتلې معلوم شو شعر ابو کا معنی سے دے دی ایمان پا مشیت دا اللہ سر دے او مشیت نمورد مشیت دلو تو دا محربا دیں دے لیکن اللہ دا مشیت پا بارا دا ٹھولو کی ندے کھڑے بلکہ دا چاہ دا پارا ایمان پا تقدیر کی لکھ لے جانو صرف آگے ایمان راوڑی بس جبر پا اللہ نشت ولو شعر ابو کا کستار اب غختل ایمان دو دوئی لآمن من فی الارض کلم جمعانو ایمان برا وڑے وی پا دزمک کی ٹھولو انسانانو واللہ دا سنکی دا اللہ مشیت دا دسی نه دی ځکه د هغه د حکمت نه مخالف هغه حکمت چې په هغې باندې اساس د تکوین او تشریع دی افأنت تکره الناس آیا ته خلق بد ګڼي په کفر باندې حتی یکونو مؤمنین چې مؤمنان شي افأنت تکره الناس علی ما لم یشأ الله منهم آیا ته خلق په هغه څه باندې بد ګڼي چې هغه د الله نه دی غوښتی دی چې هغه ایمان دی د الله رضا نه ده شوي نو دا ستا حق نه دی لکه څنګه چې سورت بقره کې تیر شي لیس علیک هداهم ولکن الله یهدی من یشاء ستا لاس کې نه ده چې دوی ته هدایت ورکړي هدایت الله کې چاته چې وغواړي نو آیات کې تسلی شو نبی صلی الله علیه وسلم ته او د هغه د زړه دپاره راحت شو چې هغه د چا د ایمان حرص کوو چې دا ستا لاس کې نه ده لکه سوره شعرا کې وایي لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین ته خپل روح او ځان وژنې چې خلک ایمان نه راوړي دا خو د الله خوښه ده فإن الله یذل من یشاء ویهدی من یشاء فلا تذهب نفسک علیهم حسرات سوره فاطر کې وایي اتم آیات الله تعالی چا باندې د گمراهی پیسره کې چاته هدایت کوي نو خپل نفس د هلاکت تمرسوا د افسوسونو د وجې نه چې د ایمان راوړي
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرسالة الذين لا يعقلون. بس بدي آيات كم ده ما قبل تفصيل ده يعني طول ده إيمان رأو مشيئة الله تا ده. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله إس نفس ترني دي أن تؤمن. وما كان لنفس أن تؤمن نشت دي إس نفس في اختيار كي إيمان دراوري دا دي چا في اختيار كي نشت. وما كان نشي كيدل لنفس دي چا دا پاران تؤمن چي إيمان راوري إلا بإذن الله مگر دا الله پا توفق. ويجعل الرجس الله أچي پلتي لرا دا شرك و كفر ريديه على الذين لا يعقلون فقط شعبان شد عقلنا كارنا اخلي اغم دسي عنادين يوم دسي بريدي شد وركوه. معلومة شو چه ايمانم دا الله پا اراده و توفيق سرده نتا پا اخبر نفس متقلب كوا او رجستا مراد عذاب ده. قل انظروا ما ذا في السماوات والارض وما تغني الآيات وان نظروا عن قوم لا يؤمنون. وست بدي آيات كريمة كي دعوت دي منكرينو تا دا پارا دي چه لگ سوچو كي فكر دلائلو کی اور اٹنا ور کی دوی تا چی ایمان نرا وڑی تا سو د عناد د وجنه ور ایمان نرا وڑی. قل انظروا ما ذا فی السماوات والارض وګور کنا قل انظروا دوی تا ویو چی وګورای ما ذا فی السماوات والارض هغه ست چی پاسمانو نظم کی کیدی. قل انظروا ورته وګورای ما ذا فی السماوات والارض هغه دلائل تا چی د توحید د الله دی پاسمانو نظم کی سمر دلائل دا الله دا وحدانية شتا. وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون نشي بچك ولي پیدن ورکي دلیلنا او يرا ورکون کی كسمر دلائل وطراشي او يرا ورکون کی راشي پیغمبران دا فائدن ورکي چاتا اغا عنادينو تا چه عن قوم لا يؤمنون پیدن ورکي چه دا عذاب نخلاص کی اغا قوم لا يؤمنون چه اغا ایمان نراوری. قل انظروا في معنى تفكروا سره سوچو كي فكر وكي ما زافي السماوات چه سمرا دلائل دي ده الله ده وحدانيت و ده قدرت باسمانو نزمكا كي اشعر وفي كل شيء له آية تدل على انه واحد هر يو سيس كي ده الله ده وحدانيت نخشتا نك سوچو كا. قل انظروا نظر دلتا نظر نمراد تفكر ده فكر ده عبرت او نظر ده عبرت او ده سوچ لك سوچ او فكر وكا كنا دا اللہ پا دی کائناتو کی ہر یو سیز پا دی دلیل دے. اللہ ما سیوتی اکلیل کی فرمائی وفی الآیت دلیل على وجوب النظر والاجتحاد وترک التقلید فی الاعتقاد آیات دلیل لے پا دی باندی چی سوچ و فکر و کوشش وکا دا اللہ پا وحدانیت کی عقایدو کی پا تقلید پس مزا بلکہ پا خفل سوچ وکا. وما تغنی الآیات والنظران قوم لا یؤمنون نفع نشی ورکول آیاتون و رسولان آغا چاہتا چاہی ایمان نراوری چاہی با اللہ دا عذاب نبچ کی. فحل ينتظرون الا مثل ایام الذین خلعوا من قبلهم قل فانتظروا انی معكم من المنتظرین بس انتظار نکی دی الا مثل ایام الذین خلعوا من قبلهم مگر پشان دو آغا واقعات دا آغا کسانو چی تیر شوی دی دوی نمخ کی ایام واقعات او رز دا عذاب داغی انتظار کینو پس انتظار دیکی انی ماکم من المنتظرین او تے انتظار کوئی زمدر سر انتظار کا ان کے ما زمدر سر انتظار نو پتہ آیات کی یہ رد عذاب دنیای دا منکرون ایام نمراد اگا واقعات دا عذاب دا مخکرون قومونو دی زکت ایام اطلاع پا واقعات دا عذاب باندی کی گی او دارنگی پا انعامات باندی ہم دی ایام اطلاع شوے دی ندا فرمائی ورتا چی تاسو انتظار ہو کی خیر دی آغا وقایو انتظار وکی چه کمی تیری شیوی دا اللہ دا عبرت او دا عذابونو پا قومونو باندی نو آغا چه دا ترال بیا با پتستاسو ولگی گی سمنو نجی رسولنا والذین آمنو کذالک حقنا لینا ننجی المومنین سمن بیا دا خبرم واوری چه منگا نجات ورکو خپل رسولانو تا واغا کسانو تا چه ایمانی را وڑی دی کذالک هم دا غسانتی لازم دا كذلك الامر كذلك خبر امدا شانتی د څنګه چې می ته وکړه حقنا علينا لازم ده امدا شانه بمون باندې بچکول مومنانو تفضلا نو وجوبا الله مومنان بچکی دا الله می ربانی ده دا ثم ننجي عتب ده په محسوب چې د سیاق نه معلومیږي هغه داسې کې څوک وي چې الله وي نهلك الامم ثم ننجي رسلنا هغه مخکینی هلاکو منګه قومنا
خو بیا موږ نشاط وکړو رسولانو ته او مؤمنانو ته. کذالک دا نجات ورکول دا د خبرې پر دی چې دا په الله ما په ځان لازمه کړې ده. کذالک حقا الامرو کذالک خبر هم دغه شان دی دا لازمی خبره ده الله په موږ باندې چې موږ مؤمنانو ته نجات ورکو تفضلا او انعاما او احسانا. په دې آیات کې زیره ده مؤمنانو ته په نجات سره او ثم چې دي ثم ننجي ثم په دې آیات کې د پاره تعقیب ذکر دی او دا به صرف عاتب د پاره استعمالیږي. معطوف علیه د دې به محذوف وي. هغه دا دی فنهلك المكذبین وننجي مکذبین هلاکو او نجات ورکو خپلو رسولانو ته. او فعل مضارع به په معنا د ماضي سره ده په قرینې د خلو سره. حقا علینا حق په دوه قسمه دی. یو حق تفضلي دی چې هغه د وعدې په وجه سره الله په ځان باندې لازم کړی دی. دویم حق چې دی هغه حق ایجابي دی. ایجابي حق هغه حق ته ویل کیږي چې د هغې استحقاق وي. نو د دې دویم به په الله باندې د هیچا حق نشته ځکه چې الله فعال لما یرید دی او قادر مطلق دی په هر څه باندې. په هغه باندې هیچا حق واجبه نشته. نو د دې وجې نه دا خبره هم راووته چې په سوال کې دا ویل چې بحق فلانین دا غلطه ده او ناروا ده. بیا که د حق نه مراد دویمه معنی شي نو هغه خو په الله باندې نشته او که هم اوله معنی شي نو دا موهوم دی وهم د دویم معنا پیدا کوي او صحیح حدیث هم په دې کې نشته. نو څکه موږ حق فلان نشو ویلی هغه بحق فلانین او جاه فلانین. حقا علینا مراد د دېنه حق تفضلي دی حق واجب نه دی. الله وی بیا زما باندې لازمي د مهربانۍ د وجنه او د احسان د وجنه سزا نجات ورکړه مؤمنانو ته. قل یا ایها الناس ان کنتم فی شک من دینی او خلقو که چېرته تاسو زما په دین کې شک کوئ نو دا خبره واورئ. اوس دې کې حکم دی پیغمبر ته د پاره د بیان د تفصیل د توحید او رد د شرک فی العبادات کوي. ان کنتم که چېرته تاسو ای خلقو فی شک من دینی په شک کې زما د دین نه چې دا دین به د حق که باطلی نو دا یا په دې کې په شک کې من دینی زما د عقیدې نه چې دا زما عقیده کې به څه گنجایش شي چې زه تاسو ته دروګرځم نو اعلان د توحید. فلا اعبد الذین زه بندګي نه کوم د هغه سانو تعبدونه چې تاسو له بندګي کوئ من دون الله سوا د الله نه ولکن اعبد الله الذی زه بندګي کوم مګر د هغه ذات یتوفاکم چې تاسو لره وژني قدرت یې په لاس کې دی. وامرت ان اکون من المؤمنین او ما ته امر دی چې زه د مؤمنانو نه اوسېږم. یعنی دا خبره دې خلکو ته واضحه کا چې زه د هغه چا بندګي نه کوم چې کوم له تاسو بندګي کوئ هغه چې سوا د الله نه دی. زما بندگی خاص ده یو الله ته هغه الله چې مرګ راولي په تاسو باندې. مرګ اشاره دی ته چې قدرت داغه په لاس کې دی. وفات او حیات دواړه په دې کې مطلوب دي. الذي يتوفاكم په ذکر د وفا سره اشاره د حیات سابقه او تربیت نه تر مرګ پورې چې دا دلیل ده د الله په ټولو قدرتونو باندې. دلته تخصیص د وفات وکړه چې وژني د دې وجې نه چې په دې کې خوف ډیر دی. و امرت ان اكون او ما تعمر دې دې چې زه دې اوسېږم زه دې یم من المؤمنین د الله د بندګانو نه چې د الله بندګي کوي. دا د الله فیصله ده الله راته دا حکم کړی دی. و انا قم وجهک للدین او بل امر دا راته کړی دی چې خپل مخ دا کلک د الله دین ته. و انا قم عتب دې په مخ کې انا اكون باندې او وجهین مراد شې دي هغه ټول بدن دی. دا ټول ذات دې د الله دین ته وقف کا. وانا قم وجهک للدین حنیفا او دا خبره ته کوي الله وانا قم وجهک ویلې شوی دی ماته د دې خبرې چې ته خپل ځان او خپل بدن او خپل ټول حال او عیال د الله دین ته وقف کا. واقم وانا قم وجهک للدین حنیفا اقامه الوجه دې للدین دا کنایه ده د توجید نفس نه بالکلیه چې خپل نفس متوجه کړ بالکلیه الى عبادت الله تعالی د الله عبادت ته او اعراض عما سوا ته. ځکه څوک چې یو شي ته ګوري نو هغې ته مخامخ ګوري دا نه چې مخ ته اړی. انا قم وجهک کامله توجه ساته متوجه اوسېږه په نفس او په زړه سره په اعمالو سره او په خپلو جوارحو سره د الله دین ته د الله دین او د الله تابعداري په ځان کې راوله. حنیفه د ټولو ادیانو نه میلان وکړه دین حق ته. ولا تکونن من المشرکین او ته د مشرکانو نه مه جوړېږه. دا د الله امر دی
چې تخپل ځان د الله دین ته برابر ک وانا قم وجگا ویل شی وی دی ما تا و امر دی دی خبر چې تو برابر ک خپل ځان لید دین حنیفه اغه دین ته چې کلک دی په توحید باندې او دا امر دی او دا راته ویل شی وی دی چې ولا تکونن من المشرکین ته مکیګا د مشرکانو سره ملګری ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك او دارت ورشوی دی چه تم ما آواز کوا دا اللہ نسیوا پخپل مصیبتونو تکلیپونو کی ما آغا چاہتا لا ينفعوکا چنه دتا نفر سولشی ولا يضروک او ندن سرر دفع کولشی فا ان فعلتا کچی تا دا کار دا تانا وشو دا کار دا وکو فا انکا ایدم من الظالمین بیتا دا ظالمانو نیم دا مریم را تکرده ولا تدعو مانا لا تعبد بندگی با دا آغا چاہنا کی چاگی تاتا نفع پا دنیا و آخرت کی نشی در کولی نفع بدی کی لا ينفعك ان تعبده نفع نظر کی کہ تو بندگی کی ولا يضرك ان لم تعبده ضرر نظر کی کہ تو بندگی نہ کی اس شے دے اللہ کو بندگی نہ کی اللہ دی ضرر درسی تباہ کی دی او کہ اللہ بندگی کی اللہ جنت در کی نو غ بت شے کولیش و ان فعلت کدا بندگی دے بل چا دے وکڑا نو فانك اذا من الظالمين بیت دے گمراہان نے ظالم خپل ځان ته ضرر رسے لگا شرک لوی ظلم دے وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو كلا فيصله كده ضرر در رسول الله غواړي چې په سره در رسول ضرر وإن يمسسك الله كور سيتات الله بضر تکلیف فلا كاشف له نشته هیڅ څوک لري کوم کې داغي چې تانه لري کی هغه تکلیف إلا هو مگر دا الله به دنه لري کوي وإن يريدك بخير كول إلى الله إراده کی تاته د خیر او فیدی رسول فلا راد لفظ دین نشته څوک د الله د فضل او مهربانی رد که ان کے کہ اغیب واپس کی دا اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معط لما منعت اغیب شانتی دے اللہ چی دا چاہتا دا خیر پیسلو کی سوکی واپس کولی نشی او اللہ چی چاہ بانی دا ضرر پیسلو کی چاہتا ضرر رسی سوکی لرے کولی نشی یصیب بھی من یشاو من عبادی ہی رسی اللہ تعالی دا ضرر و خیر چاہتا چی وغاری دا بندگ آنونا اللہ پا دی کے پل حکمتو ندی کم بنده ته د الله خوښ شي چې هغه ته رسی من عباده د بندگانو نه یا ضرر یا خیر نو بس دا دغه خوښ ده او هو الغفور الرحیم الله بخشش کوي د ډیرو ګناوونو یا سلا په ضرر نه کوي او رحم د الله زیاد دی الله رحم کوونکی ذات دی قل یا ایها الناس قد جاءکم الحق من ربکم وتو انسانانو یقینا تاسو ته راغلی دی حق د طرف د رب ستاسو نه فمن اهتدى چاچی دغه حق قبول کو سملار غورکرانو فانما يهتدي لنفسه دا سملار د دې فایده د نفس د پاره او من ضل چا چې حق پرې خوسته د حق نو واخته فانما يضل عليها دا غي ضرر په دې نفس باندې لري وما انا عليكم بوكيل زست تاسو ذمہوار ریم چې تاسو باندې ځنې غهبان مو استاد اعمال او تار من الله ای تاری وتبع ما يوحى اليك روانو سیګ پاغه سب چې تاسو وحي شوي دا واصبر صبر کوا د عاقبت او انتظار د عاقبت منتظر وسیګ او صبر صبر کوا په مصیبتونو باندې ځکه صورت مکی دی او مکه کې اذیتونه او تکلیفونه زیات صبر کوا په تکلیفونو باندې کله کو سیګا په دې مسله باندې صبر په خپل ټول معنو باندې دل تشتا په دعوت دی کله کو سیګا ځان ساته صبر کوا په تکلیفونو حتی يحكم الله چې الله فیصله وکي د دې ترمنځ د عذاب فیصله وکي وهو خير الحاكمين والله غره فیصله کون کړي فیصله نه مراد فیصله د الله د عذاب منکرین ته او یا فیصله د توفیق ورکولو د ایمان د الله توفیق ورکې دوی ته د ایمان نو فیصله دوه قسمه ده یا به الله عذاب راولي او یا به الله دوی ته توفیق د ایمان ورکې نو هغه پورې فیصله چې نه شي انتظار کوو منتظر وسیګا وهو خير الحاكمين او د الله سره غره فیصله کون کړي نو الله خپل نبی ته په اخر کې وایي چې وتتبع ما يوحى اليك هر څه چې دی پای کې بته د وحي تابعداري کې نو امت تم دغه شانتي د چت اتباع واستاسي په وحي کې وی یعنی وحي بسي بسي آسماني وحي دوه قسمه نه یا جلیل قران دی یا خفی د حدیث دی وتتبع ما يوحى اليك اتباع په ټول امور د دین کې دعوت کې تبلیغ کې هر څه کې د ما يوحى اليك چې الله تعالی ته څه بیانې د عقب سيزه نور څه بسي مزه او واصبر داغی عزا او تکلیفونه او بدی ردی اوس پکې سپوري شي دی په غي صبر کوه تعالی په الله بدل درکې حتی يحكم الله لك بالنصرة عليهم چې الله ستاسو نصرت په سلو کې پاغي باندې او تا په کامیاب کی او
یا الله هغې ته د ایمان توفیق ورکړي وهو خیر الحاکمین. همدغه شانتي څنګه چې بیا په بدر کې وشوه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. معجزة طول جهان تهر منكر تائب تلا دادا ننعس الخفر أبكي شميلا فخوا معجزة طول جهان تهر منكر تائب تلا دادا ننعس الخفر أبكي شميلا فخوا دادا ننعس الخفر فكشف الى فخار.